we got. First blood. ये है आम जिंदगी. फर्स्ट ब्लड. फर्स्ट ब्लड. फर्स्ट ब्लड. मड़ा यार इस एडमिट कार में तेरी बिल्कुल लेता है. ट्रिपल किल. सब तू पुणे टॉप योर टू. फर्स्ट ब्लड. मजाक कर रहा था. फर्स्ट ब्लड. First blood. موږ به ان کو پورتو ډیر خپويګو په ملمستیا باندې او په دشمنی باندې. Good, very good. هله بیر بابا راوړی یا و جوړیا لیلا خو دې خو مضبوط ویلو ښه لازم را د ښکاري چې لکه نسیم خان کاکا شاګرد دی. نسیم کاکا خدای خو دې وباښه او خدای دې اتمانه جنتونه نصیب کا. آمین. ته خو ته وې خو دا شاګردان دې مګورې په انکو پښتو ډېر ښه پوهېږي ښه یا بجوړیا دا پښتو دې خدای هم ستاسو مبارک ما په بنګالیانو کې ور واچوه. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है. फर्स्ट ब्लड. खत्म. बाय बाय टाटा गुड बाय गया.